يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. محترمو رونو بھائیو، اللہ رب العالمین حکمنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکمنا دیکھی جوان پروت دے. کم انسان چی سمر زیاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کی لگیا دے، سمر زیاد جوان دے دے حقیقت. کم انسان چی اللہ و اللہ دا رسول لگری دے نمبر دے. او من کان میتن فاحییناہو، سوک چی اللہ باقی دا جہالت نروکا کی علم والور کی نجوندے کی شرک و بدعات نروکا کی توحید و سنت تا نجوندے کی. ترمذی کی بخاری کی روایات کی ابی بن کعب رضی اللہ عنہ ابو سعید رضی اللہ عنہ و مصبان دیولاڑو جدا جدا واقع دا. نبی اسلام و تاوازو کو اغی خیال داو چی دا مصبا ختم کو و بیا بدار شو. نبی اسلام خبر ہواو کہ مصب اخلاص کو لارل. نبی علیہ السلام ورطا آیت ہوئی تاسو دا ندی ہوری دلی اللہ رب العالمین حکم کڑے دے کہ دا اللہ و دا اللہ دا رسول حکم قبول کئی تاسو لجون دے، یعنی مصبر مادو اور آتی گا. مقحول رحمہ اللہ شعب الایمان بے حقیقی دا قول دے، دا سی روایات دے کہ جب دا پر نفلو باندی اولادی او مور دا توازو کو دا نفل مسمات کا ازر مور سکلاش اولن اولاد اکثر دو والدین و خبر آگا نمانی دا افسوس مقام دے. دا آیت دا ایمان شعبوں سر تعلق سر چاہی چی ایمان بھی بدی آیت عمل کی گیا. اللہ رب العالمین فرمائی استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم. طلب نکی اللہ رب العالمین، اللہ کو حکم کی چھے عجیبو قبول کی. اللہ و اللہ دا رسول حکم قبول کی. دا سین اوتا بدی کی چراغلی دی دی مطلب دا دے حکم خوبا قبلے چی مسلمانی کو خوشحالی قبول کا. اللہ و اللہ دا رسول حکم تا خوشحالی سر تیار شا او دی کی خبر اختیار مچلوا. وما کان لمومن ولا مومنت اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة. خپل اختیار او فقه کې بچره دا سر ایمان قرآن طرف ته راولي، احادیث طرف ته راولي، ایمان او اسلام حق طرف ته راولي، جهاد طرف ته، علم طرف ته. بلکہ فإن طاعة الرسول في كل من الامر یحیی القلب. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعاید پا ہر خبر کی دا زڑا چون دے کے او عصیان نافرمانی دا اللہ و دا اللہ دا رسول یمیتو دا زڑا پڑ گئی کہ دا زڑا چون بواڑی دا سکوز دے روئی چی دا اللہ و دا اللہ دا رسول حکم بنے او خالص دا اللہ دا پارا دا اللہ دا وجہ بنور دا علم پر رہا کی قرآن و حدیث پر رہا کی. لما یحییکم روح المعانی لکلی دی وی گورا کل چیتا یو کس گوری چی اغا کم دی طرف دروان دی وڑون دی ورزی کی نو چونکہ مقتدا دین اسلام وی خلقو لجون ورکی او دا مرگ نای بچ کی
نو ته مسلمان که په مثبت کې ولاړې مسلمان کا لاړ شه او هغه د دې کتې نه بچ کې چې ونه غورځي ته په مثبت ولاړې مار او لړم راغلی دا ژوند ختموي مثبت بات کا هغه مار لړم مړ ځکه زموږ دین د ژوند تعلیم ورکوي ژوند د دنیا او د آخرت او د مرګ نه بچ کوي دا زموږ د دین اسلام لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه دا خبره یاد کړئ کته چې خیر دې ثواب شي او بل د وشي اوس خزوانه ما چې بډا شم بیا باندې کمال کوم یا ساته الله د انسان او د زړه او د عقل مینس کې پرده واچي حایج رکاوټ نن دیو نیکی د زړه کېږي کې دې شي دا بدل شي بیا به وینه کې ای سارے غمه کې نیک کارونو کې اظهار وکړو سارے غمه مرګ هم راتلی شي زړه باندې مور لګېدی شي د الله یره وکړئ ابن جریر طبري رحمه الله وی اولاده د دې آیت مطلب دا دی چې الله رب العالمین زموږ ستاسو په زړونو باندې د انسان په زړه باندې د هغه نه زیات اختیار دی زړه زما دی زما په دومره اختیار دی چې څومره چې اختیار د الله رب العالمین ځکه د الله پیدا کړو که الله مخلوق موږ ټول وجود د الله دی دا زړه د الله دی او الله ته نږدې کېږه د الله په ګوتو منځ کې دی دا زړه اړې اړې دی نیکۍ خیال دې سټې راغلی نو فوراً یې کوه د ګناه نه بچ کېدو خیال دې سټې راغلی ته وایې چېرې دا ګناه پرېږدم بس دی توبه وباسه فوراً توبه وباسه